الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول صلى الله عليه وسلم خبره، من لزم الاستغفار، چاچ پزام بن استغفار لازم کو او پمخه دغه ذکر کو فائدو ته وکړه، جعل الله له من كل ضيق مخرجا، الله بول له هرې تنگسيانا دوتو لار پیدا کی. ډیرو رونو ته مسلې او مسائل شتي، دغه دوتو یو لار دادا چې تاسو استغفر الله ډیرو مو خو په دې بشي منډو چتا کمپنی او ٹھیکیدار ہو تو دو بجے کی چھتے منڈی ہو اسے طریقہ منگ تو خی یہ طریقہ دادا دا بے روزگاری او دا غریبی او دا قرضو دا ختم ہو لو دا مسلو اگر دادا جیتا استغفار لے روئے ہیں ومن کل ہم من فرجا او دا ہر مصیبت نا دا وطولار بول اللہ پیدا کی دا ہر تنگسیان دا وطولار دا ہر مصیبت نا دا وطولار ورزقه من حیث لا يحتسب او دا آغاز زینب بول اللہ رزق ورکی جیتا بگمان کم نراجی رواه ابو داود دا حدیث میں ابو داود رحم اللہ راوڑے پا استغفار کے لیے زیادہ فائدی لیے پا دی حدیث کی سب دری را گری دی دری سر یسو پتا دی کر دی نور اشمارم سلورم فائدہ دا شوا چی دا اللہ سبحانہ وتعالی بندگی دا یواز دا فائدہ کافی دا پینزم فائدہ دا شوا چی ردی دا اللہ سبحانہ وتعالی گناہون بخی فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا اسو مقتا فائدہ دا یواز دا گناہون ختمی دا قتا فائدہ نا بلا فائدہ بکی دا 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 دی دا اللہ سب بارانون را وری اللہ با قرآن کی سوئی یورسینی السماء علیکم مدرارا اللہ با دا بارانون پتا سورا ہوا رہے پا شیبو شیبو بارانون پتا سورا ہوا رہے بلا فائدہ بکی دا دا کتوی چی زمان زامن او بچی دیر شی او مال دیر شی نو استغفار بڑیر کی اللہ سوئی ویمددکم بی اموال و بنین چی کرتا سو استغفار کوئی اللہ بدل مالونا او زامن دا بلا دیر در کئی اللہ سبحانہ وتعالی باغونا در کی با دنیا کیم و با آخرت کیم وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا اللہ با جنتونا در کی تا جنتونا با دنیا کیم شده و با آخرت کیم شده دنیا کی دا باغونا دی پا ازمک کی بلا اللہ برکت واچ و با آخرت کی بدلنم دا جنتونا در کی اللہ سبحانہ وتعالی در استغفار دلاسا طاقت تا انسان پا بدن کی پیدا کی او مسلمانان لپا مجموعی طور سرم طاقت ورکے یو سڑے کمزور دے بیمار دے استغفار دے دیر ہوئی دا بیماری بے ختم شی بدن تا بے طاقت ملاو شی دا خبرم پا قرآن کیشتی وَيَزِدُكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ اللہ بدا طاقت دیر کی سرد آگا طاقت دے جکم تاو سرد دے نو بدن کی بری طاقت دیر شی پا امت کی بے طاقت دیر شی دا دا استغفار سنو چیتی فائدی یو فائدہ رہے استغفار دادا چیر عذاب نبا بھی بچ لیکن ساتھ مخی ما غایت ہوئی وما کان اللہ معذبہم وهم یستغفرون چی سو پوری منگ بخانق وارو دا اللہ او استغفار وائیو منگ بدا عذابون نبچ خواہ بلا فائدہ پا استغفار کی دن داری چیر اللہ رحمت را وریگی پا انسان بنا لو لا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون غټه فائدہ په استغفار کې دام ده چې دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداری ده لکه ست مخکې د حدیثونو کې موږ سره تیر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو مجلس کې سل پیر استغفار وې دغه شان په استغفار کې غټه فائدہ دام ده چې د غیبت او د چغل خوري او د کنزل او د ډیر سنو به بچ کم سره چې استغفار ډیر و استغفر الله و توب الی استغفر الله او نور چې کوم طریقې دی هغه استعمالي استغفار ویلو لپاره نو دې د زغیبت او د کنزلونه او د بدو ردونه او د چغل خورینه د دین الله بچ ساتي دا یو څو فائدې ما تاسو په تادی کې ذکر کړی څومره عظیم عبادت دی دغه نه بعد حدیث ته وعن ابن مسعود رضی الله عنه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی او دې ته وکړي دی من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه چا چې دا ذکر وي دا ملک سات مخکې ذکر کو چې استغفار په صیغو کې یو صیغه ده یو طریقه ده
بيد تمام استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم. من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ده هم ده استغفار يو طريقنا الله لو وركيسو دي فايده تقولي غفرت ذنوبه الله بودا طول قنونا بخي وإن كان قد فر من الزحف أجرك ديدا ميدان الجهاد نتختيد له ميدان الجهاد نتختيد ده قناي كبيرة ده قناه تم الله بخي تكلم إنسان ده ذكروه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. هذا حديث إمام أبو داود إمام ترمزي إمام حاكم رحمه الله رواه. داغينا بعد حديث ته وعن شداد ابن أوس رضي الله عنه شداد ابن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول صلى الله عليه وسلم دا خبره كده سيد الاستغفار دا استغفار سردار داري أن يقول العبد وبند داوي دا كم ذكر چه ولكي دا قول دا استغفار سردار ده دا چې څوک وي الله سبحانه وتعالى ولا سور کوي دا به حدیث په اخره کې بیان شي. هغه کوم ذکر دی؟ اللهم انت ربي يا الله تزما ربي لا اله الا انت نشتي دی بعد حق در سو استاره خلقتني زری پیدا کړې ما وانا عبدك وزست بنده وانا على عهدك ووعدك ما استطعت او يلا كم لو شي متاسره کړې پاغي باندې ولاړې مسمره جي زمان طاقت جي اعوذ بك من شر ما صنعت كم کارونه چې ما کړې دي دغه د شر نه پنای نه سم پتا پوری ابو لك بنعمتك علي يلا كم نعمتونه چې تا مال را کړې دغه اقرار کوم چې سب شمار نعمتونه دي په ما باندې وابو بذنبي او يلا د دې خبرې مې اقرار کوم چې زه ګناګار یم او ګناونه ډېر کوم فاغفر لي نو ما وبخه فانه لا يغفر الذنوب الا انت نو يقينا ګناونه نه بخي مگر يلا ته بخي دا اسکار یادوي کته شو دا وای چې تاسو په جون کې برکت راشي او تاسو جون برکت شي نو دا اسکار یادوي دا یو ني مرګ لري زوی نه ما د ځان نه سم یو مفتی اعظم جوړ کړی او شیخ الکل به ځان نه جوړ کړی او چې کله ولته دی هيئت ته وګوره ظاهري شکل ته وګوره ته به یې رګه دی دی دغه دی ورته کور دي جنه نوځي کوم دعا وې دعاګانې هو مخه فتوه د پاره نه شو دعاګانو زموږ سره څه کار دی زموږ د دعاګانو سره څه کار دی او د اذکارو زموږ سره څه کار دی زموږ د اذکارو سره څه کار دی موږ ته خبره دعا شي چې خبرې به څنګه او خصوصا په بل مسلمان کې به عیبونه څنګه لټو دا زموږ کار دی بس نه پلانې دیم ځان ته مسلمان وای او پلانې وګوره پرونی دا چلو وګوره پلانې دا چلو وګوره پلانې دا چلو ته څنګه نو ګوره دا اسان اسان اذکار دی دا یادوي الحمدلله الله دومره اساني پیدا کړی دا چې په هر جبه کې د کتابونو کې ملایوي پښتو کې مشتي دا حسن المسلم کتاب چې تاسو به د جمعتونو کې پروت اوړي کې کتاب شي دا هم پښتو ته ترجمه شي اوړو کې کتاب د بجیب کې مرایشي چې دا تاسو پروت ځان لته ورځي هو دعا یادې او لاندې سره ترجمه لیکلي او دا د صد عاده دا ته مخې یعنی مصیبت راشي کومه دعا به وي باران شي کومه دعا به وي کپڑے بدلې کومه دعا به وي سپومې ویني کومه دعا به وي دشمن ته چې مخامخ شي کومه دعا به وي دنیا دعاګانې به غره جمع کړي مؤلف شو قیمت کتاب دی ځان له دغه پیدا کی سره د ترجمې پښتو ترجمه سره یې یو دعا د ورځ یاد یو او یو ورځ به دې سره شي چې تر کتاب ختم کی نو په سونو دعاګانې ته یاد کړي په سونو اذکار ته یاد کړو د هر ځی ذکر ته معلوم شو چې دلته به دا ذکر وي دلته به دا وي نو جون به دې برکتی شي اوس دا سید الاستغفار چې کوم دی چې دا چا وي الله به له ورکې څه غوږو ته کړي من قالها من النهار چا چې سحر دا ذکر وي موقنا بها او یقین به وو فمات من يومه نو په دغه ورځ دې مړ شو قبل ان يمسي مخکې له دې چې شپه راشي سحر دا ذکر وي اوس شو مړ شو فهو من اهل الجنه رسول سمود جنتی دی سم تیم پډی لګی کنه او تو ک ذکر کې نیمه غنټه خو بل وبا سید اورځي
یو سو سیکنډه یو سو سیکنډه زم چې یو مرګره بیا د ذکر وو چې چاته صحیح یادی ته و ماویا زیش مارم ها اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابو لك بنعمتك علي وابو لك بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت سوار له سیکنډ بولی سوار له سیکنډ د ذکر دی او د دې وی او یقین دی په عمر شو جنت تلاړي سمر الله دا رحمت خزانی پر اخدی او الله غواړي راشي راشي د جنت غټي مونږ وینا پدی فیسبوک کی چکم خباست ته د دې کتو د پر اخر کو سمر ټیم دی ادي واتس اپ د پر د دې ګن بلا د پر سپینګری سړې په خلو کې بغاخ نه غم ځان لګي په انټرنیټ کې ګرځيو ګوري نجی دغه په زم مونږ سوار له سیکنډ د ذکر وایو سحر او به وایو ما خام خبه دغه نه بدر رسول سوې و من قالها من الليل او چا چې شپې د ذکر وایي او هو موقن به او یقین به فمات قبل ان يصبح سحر خاتون مخک مرش لکه یو سړی ما سوتن منځنه بعد یا ما خام منځنه بعد د ذکر وایي د شپې چې ودې شو سحر را پانه سید بس شپې ته ساوته ری فهو من اهل الجنه رسول سمو د سړی جنتی رواه البخاری دا حدیث په صحیح بخاری کې دی څومره عظیم عبادت ده څومره چې عبادت ته الله سبحانه وتعالی جنت ورکړي او بل دا چې دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته استغفار طریقه مو خو چې په استغفار کې او بخانه چې کړه د الله نه غواړي نو د الله حمد او ثنا وایي یعنی د الله تعریف کوي لکه څنګه چې دې کې د نه دي چې الله ته زما رب زستا بندې ما ز کمزور یم ټول د الله تعریفات تی او د خپل ګناه اقرار بم کې چې کلم ته سوال کې د الله نه نو الله ته عاجزی ښکار کوي الله ز ګناګار یم یا الله کمزور یم یا الله ستانه متونه ډیر زیات تی زما ګناونه ډیر زیات تی ته تو الله ته عاجزی ښکار کوي چې کله الله ته عاجزی ښکار کوي نو ستا د دعا او د سوال د بل قبول کیه دا غینه باندې حدیث راوړل دي وعن ثوبان رضی الله عنه ثوبان رضی الله عنه کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا انصرف من صلاته کله چې رسول سم پرز مون ختم کو استغفر الله دلانه به بغانه وخت ثلاثه دری بیری وقال او دا به وی اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام ده ذكر بويلش قيل الأوزاعي إمام أوزاعي تدولش وهو أحد رواته أو ده يراويد ده حديث وكيف الاستغفار رسول صلى الله عليه وسلم بدأ بخانه سنگ غوخته أقول تي أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله دي سبيوي رواه مسلم رديس بسي مسلم كي نقول ده منزن بعد رسول صلى الله عليه وسلم استغفار كي كبه ده منزن كي سكميز ياتي شوي چل الله يبخي بیا په دې کې څه فائدې په بعضو روایتونو کې دا راځي په صحیح بخاری کې شته عبد الله ابن عباس رضی الله عنه روایت ده چې ماته به د رسول سم د منځ د ختمېدو پته دا په تکبیر سره لګیدا چې کله به سلام وګرځیدل شو نو تکبیر به ویل کېدو الله اکبر نو بیا په دې کې د علماو اختلاف ده بعض علما دا وایي چې د دوه حدیثونو په دې سره جمع کو چې عبد الله ابن عباس حدیث او دا حدیث نو موږ به دې وایو چې سلام وګرځي نو تکبیر به وې سبو وې تکبیر الله اکبر وې بیا به سیدا وې نو دوه حدیثونه باندې عمل وشو اوس په دې حدیث کې خدای نه دی کنه چې رسول سم چې بس سلام وګرځو په دې به شروع وکړه د سل پاس پکې نشته خو دې چې بګی دي چې رسول سم به موږ ختم کو دا غینه بعد به دا ذکر وي نو د منځنه بعد خو رسول سم ډیر ذکرونه یوازې دا ذکر خو نه وکړه نو موږ خودی شنو چې ټول به متصل وي او قبل حدیث کې عبد الله ابن عباس وی چې ماته په پته لګیږي زه به شاته په جمعات کې وډیکو ما به شاته ودرې دو نو چې کله به تکبیر ویلې شو صحابه کرامو به ذکر منځر بعد په تیز आवाज کو دا سنت طریقه ده نو چې کله به تکبیر ویلې شو الله اکبر نو ماته په پته ولګیږي چې رسول الله سلام ګرځولې نو د دوه حدیثونو چې راځم کې الله اکبر او بس استغفر الله استغفر الله دغه به دوی به فائدہ پر حدیث کې اهم فائدہ غدا ده چې په دې کې دا نه دی ویل چې په کوپړې ویلې اس کې خو او یا قیوم او یا قیوم او دا بیوی دا بگشتی؟ نه دا نه په قرآن کې راغلی نه په صحیح حدیث کې دی تذکره شتی دا بدعت تره چې بری سر بانی لاس کی دی او یا قیوم او یا قیوم او نور سازکار بکیم وی یا قوی یا قوی یا قوی وی وی دی سر وی دماغ تیزی یو نجی سنگ دی سلام وگرزی گور دا بدعت دومر خطرناک شیده
چې کله په دین کې نوی طریقې راوباسي نو د رسول سم طریقه به ورکی لازم به ورکی دي چې د رسول سم طریقه څه ده الله اکبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام انت السلام هغه اخره پورې کوم ذکر نه هغه طریقه ختم شوا چې بدعت راغی نو هغه طریقه نه لاړه چې ته په دغه بدعت باندې عمل کې والله لازم ده هغه وخت پورې په دغه خبره باندې عمل نشي کولای چې سو پورې د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه نه پریښو دي دا بدعت نقصان دی وره د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه به پری دي نو بدعت باندې به عمل کې نو دې باندې مخکې من خبرې ډېرې کړې خو صرف اشاره مې وکړه چې دغه عمل ثابت نه دی په شریعت کې دغه نه بعد حدیث ته وعن عائشه رضی الله عنها دغه تیر شوی حدیث کوم د صحیح مسلم کې أغنى بعد حديثة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول قبل موته سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه متفق عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرقنا مخك دا ذكر دير زيادته مرقت نجدي ورزيني سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه دا دي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم آيات باني عمل كي كم جب سورة النصر كده فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لذي ده بارا رسول الله صلى الله عليه وسلم يغط عمل ختمك الله أكبر وقع عمل سو دعوت لإنسانان وتلال الله پیغام رسول أغي ختمك قسم قسم مصيبتون وسخت برالي دير شكال مسلسل دعوت وجهادك مسلسل ده الله ده بارا لگيو اخر کی غټ عبادت په استغفار باندې ختمو دمر اوچت عبادت ته رسول سمو ضرورت لري مو ته ضرورت نه لري دا غینه بعد حدیث ته وعن انس رضی الله عنه انس رضی الله عنه او دې حدیث ته کوم کې سمه عجیب حدیث ته قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما وي د رسول سمو دا خبر اوریدل قال الله رسول سمو الله وي عند خبر جوز كما رونا دل الله يا ابن آدم ايد آدم بچي إنك ما دعوتني تجي هر كلا ما رابلي أو زمان سغواري ورجوتني وزمان أميدون ساتي غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي نزلت ما غطول قناون أوبخم ويس بروام نكوما زلت ويغطول قناون أوبخم خو پدې شرط چې ته الله ته رجوع کې او الله ته امیدونه ساتي او هغه شروط په کې د توبې موجودي الله بر ته ټول ګناونه وبخي او الله یې زما په هیڅ پروا نه یا ابن ادم دې خبره ته وکړي د استغفار فائدې ته وکړي یا ابن ادم اې د ادم بچیا لو بلغت ذنوبك عنان السماء کته دومره ګناونه وکړي چې ستاسو ګناونه د زمکه نه اسمانه پورې ورسي دا به څومره ګناونه وي چې زمکه او د اسمان په منځ کې چې کوم فاصله ده به ډکه شي کستا اې د ادم بچی الله وي اې د ادم بچیا کستا د ګناونه اسمان ته ورسي ثم استغفرتني او به دې زمانه بخانه وخته غفرت لك ولا ابالي غټول ګناونه به توبه خمو زما په هیڅ پروا نه شته اسمانه پورې چې کوم ګناونه هغه بره الله وبخي خو چې ته کله استغفار اوكي او الله سبحانه وتعالى ترجوك بيا وورا يا ابن ادم ايد ادم بچيه انك لو اتيتني بقراب الارض خطايا ايد ادم بچيه كتب ما بس بدي سي حال كراشي د قيامت پورت چي دك زمك گونونه بما بس راوري دك زمك زمك جي سومره دك نه د تور استاد گونونه دك شي ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا او په دې حال کې ما سره ملاوي شي چې ما سره دې شرک نه کړي دا ډېره اهمه خبره ځکه موږ دې موضوع لري زور ورکو کته شو خیال چې شرک دا وقت انکه ځکه چې نور ګناونه کې دې شلې دې توبه شي او که سره سزا دې ملاو مو شي خو سزا نه بعد به جنت ته راځي خو چې شرک دې کړي نو ایست نه مخه لګي دا سره دې الله سره ملاو شو او دک زمک ګناونه د الله مخه لوي وړو خدوم رده چه شرکی چرتنه ده کرده ده گناونو که شرک نیشتی الله و تسوی لأتیتو که بقرابها مغفره نزده بدل داغی پا اندازه منی بخانه در کامه دک از مکه گناونو تویس خو شرک بکی نیشتی الله و داغی پا اندازه منی بخانه در کی ودا گناونو با توبه خی خدا پش دی شر چه تا استغفار و تا توبه و باس و تا رجوع که اللہ تا رواه ترمیزی دا حدیث و ترمیزی رحمه الله روڑه سفیان رحمه الله وبرغه جعفر ابن محمد ابن علي ابن الحسين بس
وتی وی دی جعفر تی وی وجه دا وخت پوری نه پاسم چې سو پوری تا ما ته نصیحت نه کړي نصیحت بکې به پاسم ان یکان خلک یو بل ته نصیحتونه ډیر کړي ناغه وتی چې زمرته یو نصیحت وکم وی سفیان کچرته الله دې نعمت تر کی او ته دا غواړي چې نعمت باقی پاتې شي چې ختم نشي نو شکر ډیر وباسا لیکن جل اللہ قرآن کی سوئی لئن شکرتم لازیدنکم کہتا ہے شکر ہو باسی اللہ عزبت نعمتونا خڑے رکھا بیوتی سفیانا دا خو چکا دا رزق دا منہ دیر چھو شکر کہتا ہے چھو رزق پاتی چھو دا غیر طریقہ دا اوی کچھر تا رزق دی کمزور شینو بیا استغفار دیر کھا لیکن جل اللہ قرآن کی ہوئی استغفروا ربکم انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا اللہ بدا بارن رو رو دا باغون بدر کی شیخ الاسلام بن تیمیہ رحم اللہ بس یو کسر آگے سبحان اللہ دی سوال تا غوک کی دی و تیوی بی تسبیح دیر فائدہ ورکی کہ استغفار دیر فائدہ ورکی تسبیح ستا ہوئی دا اللہ پاکی بینولو تا ہوئی یعنی سوال دیسی شو چی او سڑے استغفار کی دا اللہ نم بخائنہ گواری دے گورا دے کنی او سڑے تسبیحات دیر وئی دا اللہ پاکیان دیری بینی دے گورا ہے اسی کو دیر جور سوال دے او علماء اللہ پوہ ور کردی قرآن و حدیث منی پوہ خلق اگو دیر جواب ور کردی اگو دیر عجیب جواب ور کردی وطیوی وی کل چی کپڑا پاکی پاکن و خلق بی خوشبو لگئی کپڑا چی پاکی سے بی لگئی خوشبو چی کپڑا سخائن و بی سابون تی زورت دے مطلب داشو که گناون دینین و بید اللہ پاکیان بینواو که گناون دین اول زن و اینز پا سابون بینواو سابون سی شده استغفار دن و بید آگین بات سکوا بی تسبیحات و آیا که کپڑا دی پاکی که جامی دی پاکی نبی بی خوشبو لگوا خو جو استا په کپړو باندې قسمه قسم ګندګین لګیدلی دی او ټکی توري کپړی دی او د خلو بنتیزی او نور بینو دیزی او په غیر پاسه تلې یې سپی لګې خوشبو به لګې نه د خوشبو څخه فائدې درکې نه درکې نه ول د کپړو پاکه د ګناونه چې کم پتا باندې دی د تسخا شوی نه استغفار دی روکه چې د ګناونه درن وینځلې شي چې د ګناونه کله پاک شو به د الله تسبیحات بیانوا څومره عجیب خبره کړی لقمان حکیم خپل جوی ته نصیحتونه کړی یو نصیحت او دا کړو یا بنی عود لسانک خپل جبا عادت ک په دی بنی اللهم اغفر لي الا ما وبخ و زکه چې سپته لګي په کم ټیم کې الله ستاسو خبره قبول کړي و چې سړی سحر نه د شپې پوری دا جبا استغفر الله عادت کړی دا یو وخت به دې راشي ان شاء الله بوله دا خبره قبول کړي رابشي کرا بنی شي رابشي یو وخت خو چې زما استاد بشهنی پر طول او رز کی پتہ نیچ تھی اچھا تھی او پیر دو دی سے اسی دخلی نوزی استغفر اللہ او دقی ٹیم کہ اللہ ونبا خو خبر اخت مشو خوچی او سڑی دخپل عدد جوڑ کردے پا مخ استغفر اللہ و استغفار کئی یہ وقت با اللہ بخی کنو چل اللہ بخو خت مشو خبر امام قتاد رحم اللہ وی ان هذا القرآن یدلکم على دائکم و دوائکم وی دی قرآن کی اللہ تا استستاسو بیماریم خولی دا استاسو علاجیم تا است بیماری پا کم اللہ خوالی دا علاجی مخوالی دا نوی ہر چستا سو بیماری دا غستا سو دا گناونه دی دا زمان بیماری دا اللہ منتا علاج مخوالی دا و اما دواؤکم فالاستغفار بیماری شتی گناونه علاجی سنے استغفار زکا امام حسن بصر رحمه اللہ سوی وی اکثر من الاستغفار فی بیوتکم استغفار دیر وای بخپل کورونو کی وعلى موائدکم او بخپل دسترخانونو بانیم وای وفی طرقاتکم بخپل لارو کیم وای لارو کسو کی جروانی وفی اسواقکم بخپل بازارونو کیم استغفار وای وفی مجالسکم بخپل بیٹکونو کیم وای فإنکم لا تدرون انتاو صدا پتنی شی بکم تیم کم مغفرت نازلی تاسو چې په هر ځکه وای په یو ټینګ مغفرت نازل شي اخرنا حديث زمون سره په درس کې وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روایت ده دمره جو روایت ان النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی زنانو ته خبره کوله يا معشر النساء اد زنانو تولګیا تصدقنا صدقه ډیر ورکوي تاسو واكثرنا من الاستغفار واستغفار دير وائن بخانه الله نديره واڑے ولي فاني
رأيتكن أكثر أهل النار زكي جماعة بجهنم كي طول نزيات تريد لي غزنانة دي زنانة بقول يزو بالله جهنم تريريسي يو خزب أسل يا رسول الله ما لنا أكثر أهل النار سيش اللي مقل جمع بجهنم تريريسي رسول الله صلى الله عليه وسلم تكثرنا اللعن خيري ولعنتنا وتعنونا تسولير كوي وتكفرنا العشير خاون كده سرير خو كي أغنى ماني تاسو أولاني فايدة بدي حديث كده رجي سرير خزو تنسيت كوليش چې د فتنیو د فتنې د جوړېدو یره پکې نه وي نو سړی زنانو ته نصیحت کولی شي هیڅ خبره نه د بعض کسانه چې بې ځایه ځان ګرمۍ را ګرمیو پالتو خبرې په دې مسله خبر هم نه نه که چېرته بالفرض یو ځي کې زنانه ناستې دي او یو سړی هغو ته نصیحت کوي او فتنه ترې نه جوړېږي نو په دې کې څه حرج نشته رسول سم نصیحتونه کړي بل فائدہ بدی کی دغه شوچ زنانه با اکثر زنانه ولی از ولغ به جهنم تسی بدی حدیث کی دو وجی ذکر شوی بعض روایتونو کی دیس راضی چی دوی تبا شوی د سرو زرو سره او د کپلو سره د محبت تلاس سبحان الله زنانه دی دو شنو سره سور محبت کی د کپلو سره او د سرو سره بدی کی اسراف هم کی دی حدیث کی جکم اسباب ذکر شوی دی اولنی دی چې دوی خیری ډیری کوي او لعن تعن ډیر کوي نو دا که خیری صحیح لیده غواړي نو راشه زمونږ د خزو خیری ویني د پښتنو چې ته پته ولې دی عربیانو د خزي د زنانه سبحان الله چې ماشوم ورانیو کې دعوت وي الله يهدي کو الله یې تر هدایت تر کی الله دې پوه کړي زمونږ یو یو دوی د سر واړه نه وي ته وګورئ سره وي چې مرې نه مونږ دعوت وي الله دې هدایت تر کی وي نو د مرین به ته ونیسي نو بیا پیسه یا به بیمار شي یو فایده کیدی شي دا وشي چې څه شي بیمار شي یا به د دې ماشوم ستا سره داسې دښمني شي د مرګه پورې چې کوم ځای کې دي نه زړه به یې درنه توري درېیمه فایده به راته دا میلو شي د سټ توالو کې چې دې به دومره کلک کړي چې سبا لکه په چاړه مو ویریږي دننه او داسې شوي ده همدغه شان دی زمونږ غالباً واړه دي چې پلار یې اوچت کړي ځمکې دې رواجي صرف کي بیا هغه شانې ځکه چې هغه ته بله طریقه نه ده معلومه دغه طریقه ورته معلومه ده چې را وینې زه ووهی او دا بل ولم صفتو کې یاره ماشاءالله وي دی به منې څه چې له فلسطین پته کړی نه نه فلسطین نه وي واړه ډېر وی وی چې کوم رمخامخ شي غربتي وباسي نه داسې ښه صفت نه دی صحیح ده کوم ټیم کې ضرورت راشي انسان ماشوم ته ادب ښیي خدا غینه غوره طریقه دار جتره ماشوم په خولي طریقه پوه کی زړه پر دعا وغوړي چې الله ته پوه کی الله ته له هدایت ورکی چې الله پوه کی یو خبره ختمه شو نه بیا زمنګ د سړو خود دغه حل له چې دغه یا سوک او سفیره ده او یا لوړله او یا د کور نه شړللی کور نه وشړي بار بیا غره چرشه بنګیانو سره نه یو خوشاله او زمنګ د زنانو د حل له الله دوی په شرمونو او شرمو والذي ذليلك والذي خفي ولا اسماتك الذي املا ماتك والذي دغادي لاندرا ولا والذي دكمر نواچو والذي تسيني قسم قسم خيري زم دي بوختنو زنانو نه بتو اور اچي معمولي ولا سي چلوشي د ټول نغټ تکلیف به دي مورتي ري نتاو د خيري کول زکه د دینه من راغلی د په حدیثونو کې رسول سموي چې خيري بنه کوي او سم په طریق د وخت د قبلې دوی نو بیا بل ځکه رسول سموي چې د پلار خیری د نرد کی پلار خیری او دعا د نرد کی چې تدې خپل بچو ته کوم خیری کې د الله قبلې د غیب ځای خدای دا چې تا غوډ له هدایت سوال وکي چې الله هدایت ورور کی الله پوهه کی نه خبر دي نه خی نو دې زنانو ته خصوصا زموږ نصیحت ته او عموما ټول ته دي چې لري خیرونه ځل لري ساتي د خیری خشه نه لري دا د مسلمان سره خونوم نه کوي په مخه خیری کول بل زمون بچی دي سوال به سمو سی بتره شي به مخه خپي زمو خبر خپلوان دي سوال به سمو سی بتره شي به مخه خپي
نیو کر بزرانو کی دارے بل کر بگی سرے کہ خاون و سر دیر خو کی ہو دی منی نزکی وہ حدیث کی رسول سم دیسی ویلی دلتا خسر مختصر ویلی چی دوی خان منی پہ یو حدیث کی دیسی ویلی دی لو احسنت احلا لو احسنت الى احداهن الدهر کتب کی دیو زنانی سرا دیو زنانتا کتب کی دیو زنان سرا پورا زمانہ خو کی او بے معمولی خبر پتا کی ویلی دی معمولی نو تا تا بوی پا تا سکری دی زمانہ پارا دقا دی خزو آلی او دیکھ یہ ٹولو مرگر و رونو با تجربہی معمولی پاو دا سکی باو سکر لگا خواہ دی خواہ شوی نو بے سوی تا تا وی تا سکری دی زمانہ پارا آغا پلانی تو گو رزا آغا پلانی تو گو رزا دا خوی شکر و باسی جیز سوی منوی او دا خلوی ما بندکری زکی جی زم جیز خاون دے خپنش دی بند خلو بانی بدا دا خاون چیرے غریب بیزتا کی تکی چوی جو خلو میں بند دا او دا خاون خانہ مانی دا دی زنانو ظلم او زیادہ دے او دی سنر پکر خاون دا خو دا خزران پاری او غر دے او چیت انسان دے جا غو سر خوکی پا کجر غی اعتراف کئی دیوی خزیت بوسی کی جا رسول اولین رسول سمت دا وجہ ذکر کر بیوت رسول سمی ما رأیتو من ناقصات عقل و دین زنانے چی دی وی دوی پا دین کم کمزوری دی او پا عقل کم کمزوری دی خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عجیبہ خبر کیوئی سبحان اللہ سبحان دی خبر تقوی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی دا دوی عقل کمزور دی دین کمزور دی خو ما رأیتو من ناقصات عقل و دین اغلب لی ذی لب من کننا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرد دی کمزور دماغو چی دوی دماغ دا سرد دی دماغو نسدی کم کم دی سرد دی دوی دا اوچت اوچت سری جی رکم و عقل دیر تیز دا غوم خوئے تاسو گرے زنانو دی فتنی دی زنانا یو غٹ سرے بی خوا لکا سم تعلیمون بے کڑی او پا سم غٹو ادارو کی بی خوچی دی زنانا تا مخامخش او داو تا یو دودری دا سی خبری تاورا تاو کی ندغ پو ہے انسان کدے کدیش مزائلیم جوڑ کلی او کدیشی جی غٹ ڈاکٹری او کدیشی غٹ سائنس دائن خود دی زنانا پا خبرو کی با دی رائش انو سبشی دو کبش یو زنانا پاس دیو یا رسول اللہ سنگ زمان عقلون کم دے و زمان دین کم دے ولی کم دے رسول سمو تاوی شہادت مرآتین بی شہادت رجل تاسو کی یو سڑے چی کم زگیلے کی دے گوائی دے پارا دے چی سڑے نینے سو زنانا براولی تو براولی ولی زکی چیر دوی کدی یوی نیری گی دے بلت برای آجی او دا فطرتی کمزورتیا دا پا دی زنانا کی دننا لگا سنگ چیر آگی جسم زمان دے جسم نسرے کمزور ہے وز بیو سڑے کوزی دی سوئیم تا استا چی دا زنانو جسم دا سڑو دا جسم دا کمزور ہے یو رپا سی اخ دی شیخ سے خودی ظلم کو زنانو سر خاص کر ابھی دی نہیں چی کم دی مو خوی کوشش کو چی زنانو سڑے یو کو او دی ظالم تو گور دی چی دا خز او سڑے جدا کرو منگا دوائیو که تیغ واری و که نگواری طول انسانان دا خبر منی چی دا خزی بدن دا سڑی دا بدن نسده کمزوره انتا قشن عقلون کمزوره خد دینی سن کمزوره ده و تم کثو الایام لا تصلی سلوی اختی ورزی پی رایشی دا میاشت دا بیماری پی رایشی بیا پتا غروزو کی منز کئی نکه او سڑی پتا غروزو کی منز کئی نو سڑی دا بدین کسی شو اتے مخ کی شو رواہ مسلم دا حدیث پر صحیح مسلم کی دا آخرانے حدیث پر دے درس کی او دے حدیث دا آخرانے حدیث سے من کم ہوئی دے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گو رہا دا خبر ذکر کردے زنانو تا چی تاسو با جہنم تا دیری زی نو دو کار کوئی یو صدقی دیری ور کوئی او دویم سا کوئی استغفار دیر کوئی چی دی جہنم نہ بچ شے جہنم نہ بچ کے دو یو لار اگر دا استغفار دے کوشش کوئی چی با دی استغفار بانی خپلی جبی لم دے ساتے بخپلو بیٹکونو کی بخپلو دیرو کی بخپلو لارو کسو کی بازارونو کی بگاڑو کی بہر سے کی خپل مشمانان پی عادت کی خپل زنانے پی عادت کی خپل مشران کشران پی عادت کی چی اللہ سبحانہ وتعالی ددید اللہ سے زمان گناونو بخیاو زمان دنیا و آخرت خیست کی اللہ سبحانہ وتعالی منگل توفیق را کی اللہ تدا واپس کی دو اللہ سبحانہ وتعالی زمان گناونو بخی اللہ سبحانہ وتعالی دی پہنگ بانی رحمتنا و برکتنا رو ورئی حدا و باللہ التوفیق و صل اللہ علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین